Audio Jungle. تاسو خپل مسایل بیان کړل یو ځل بیا تاسو د خپل بسم الله الرحمن الرحیم نن ما سره د اکشن کمیټې د مقامی نمائندګانو موجوده ده مونږ په پیښور پریس کلب کې پریس کانفرنس مو وکړه زمونږ چې کوم د مقامی حکومتونو ټاکنې وې هغه په 19 دسمبر 2023 باندې شوې او په هغه کې زمونږ د 2000 زیات ممبران هغه نمائندګان منتخب شو او بیا دغه شان زمونږ دویمه مرحله په یو 13 مارچ باندې انتخابات شو په هغه کې د 2000 د پاسه بیا ممبران منتخب شو دغه شان 15000 نمائندګان د مقامی حکومتونو په دې صوبه کې منتخب شوې دي په دې وخت کې دوه کاله مالی یو مالی کال روان دی او تیر شوی دی د یو او دوی شپږه کې یو پیسې فند هم دغه مقامی حکومتونو ته ورکړل شوی دا دویم کال چې روان دی په دې کې دوا کیستونه زمونږ حق کیږي د سره یو کیس تملا نه دی ملو شوی او دغه شان چې کم زمونږ انتظامی اختیارات نو په 2022 کې دی دومره زیات ترامیم وکړ چې پاره کې هغه اختیارات هم د مقامی حکومتونو د منتخب نمائندګانو واغست او نن منتخب نمائندګان په دې ټولو صوبه کې د 15000 د خپل دفتر ته نزي هم د دفتر کار چلیږي ځکه چې نظام د ترامیم سره دومره غیر موثر د پی ٹی آئی چې کومې دعوې وې چې مونږ به یو ښه نظام ورکو خلکو ته به اختیارات په لاندې سطح باندې هغه بالکل دروغ وي هغې هم په هغې کې یو خبره هم رښتیا نه وه تاسو ګورئ په دې وجه باندې مونږ دا فیصله وکړه چې دغه زمونږ د ټاکنو ورځ سوا دا به مونږ توره ورځ مانځو او په دغه ورځ باندې به مونږ تورې جنډې لګوو بینرې به لګوو د حکومت خلاف احتجاج کوو او دویمه زمونږ چې په 15 جنوري د 2023 په هغې باندې به مونږ لاهور ته ځو د عمران خان د کور مخې ته به درنه ورکو او د هغه د انصاف لوی دعوګر ځان ګڼي نن سبا د جمهوریت هم دا وګر ځان غني دا د کور مخه ته مظاهره کړ تاسو صوبایي حکومت سره سم مذاکرات کړي او دا غي سلسله کې وایي چې مذاکرات کم لیول ته بالکل د صوبایي حکومت خو موږ سره ډیر خو مذاکرات شو موږ ډیر مطمئن یو ځکه چې د صوبایي وزیر اعلی چې هغه د یو ډیر لوی چوکې باندې ناشته او وزیر خپل وزیران مو نو موږ چې دا خلک ډیر رښتونی خلک او دا چې موږ سره کمی وعده هم کوي او پوره کوي او چې ټول کمی وعده هم کړي پاغي کې اس پیشرفت نشته ځکه چې اوس موږ سره میټینګونه هم نه کوي داغه نوم ډډه کوي تاسو چې کوم احتجاج کوي یو ځل بیا وایي تاسو چې د احتجاج به کم لیول سره او کم سٹارټ نه کوي زمونږ لومنی د احتجاج مرحله چې کومه دغه په ټولو تحصیلونو کې د تحصیل د کونسل اجلاس به وي په دغه ورځ باندې به تور ورځ وي په دغه ورځ به تور جنډي وي موږ به احتجاجي مظاهرې کوو د کمشنر د ډیپټي کمشنر او دغه دفتر مخې ته او دویمه چې کومه ده زمونږ بیا په 15 جنوري 2023 باندې زمان پا